بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالت اليهود ليست النصارى على شيء سورة البقرة اول سپارہ 113 نمبر آیات کریمہ درس تے یوصل دیار لسم وقالت اليهود او اي يهوديان ليست النصارى ندي عيسایان على شيء فسدن باندے یهودیان وائی دا عیسایان بی دین دی پغلط دی وقالت النصارى او وائی عیسایان لیست اليهود ندی یهودیان على شيء فسدن باندے عیسایان یهودیان تبید نوائی چدی پغلط دی وهم یتلون الكتاب او حال دادے چلولی دی کتاب لرا کذالک دغسی قال الذین ویلی وعکسانو لا یعلمون مثل قولهم چنپوئگی پشان دوینا ددوی فاللہ یحکم بینہم پس اللہ پاک بفیصلو فرمائی پمیند دوی کی یوم القیامت فرزد قیامت باندے فیما پاغسکی کانو فیہ یختلفون چدی پک اختلاف کئی ومن اظلمو او سوک دیر لوی ظالم دے او سوک دیر لوی نمبر 1 د ټاپ ظالم دے ممن داغ سڑینا منع چمن کئی خلق لرا مساجد اللہ د جمعتنو د اللہ پاکنا او سوک دیر لوی د ټاپ نمبر 1 ظالم دے دا غچانا چی من کئی خلق لرا دا جمعتنو دا اللہ پاکنا ایود کرا دا چیات پریشی فی حسمو پدے جمعتنو کے نم دا اللہ پاک وسا ادے کوشش کئی دا ظالم کوشش کئی فی خرابها فخرابولو د جماعت کے اولئک دا خلق ما کان لهم ندی مناسب دوی د پارا ان يدخلوها دا چې داخل شي دی جماعتونو دا الا خائفین مگر یریدون کی لهم ددید پارا فی الدنیا و دنیا کی خزیون رسوائیدا ولهم او ددید پارا فی الاخرت فا آخرت کی عذاب عظیم عذاب دیر لوینے اول آیات کریمہ کی د اسرائیل او د انګریزانو په خپل کور کې جنگ ذکر کړي چې اسرائیل وایي چې د انګریزان دا بی دین دي انګریزان وایي چې اسرائیل دا بی دین دي په کور کې جنگ دی یو بل ته غلط نسبتونه کوي هغه دا ورکی محبوب سره ناستو وفد د نجران اغیر اغلو مناظره د پاره نو يهوديان رالو نو خبره شروع کړي یو بل تډیر لری لاړل تر دې چې يهودي عیسی علیہ السلام نے انکار کو د انجیل شریف نے انکار کو
عیسائی اغم ډیر لري لاړو هغه د موسی علیہ السلام نه انکار وکړو او د تورات شریف نه انکار وکړو حالانکه دا دواړه کتاب لولي تورات شریف کې د عیسی علیہ السلام پیشنګوي وي تورات شریف کې د انجیل شریف پیشنګوي وي او دارنګه په انجیل شریف کې د تورات شریف حقانیت او صداقت او رښتینواله او تایید ذکرو عیسی علیہ السلام خپل دعوت او تبلیغ کې لکه څنګه د امام الانبیاء د سردار الانبیاء د افضل الرسل د خوب پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم دراتلو دعوت ورکو پیشنګوي به کولې مداسي مستقل دعوت داوی دامو چې موسی علیہ السلام الله رب العزت برحق پیغمبر را لګلو هغه دور کې چې کوم خلکو موسی علیہ السلام منو تورات شریف منو هغه کامیابی پاغي کې وا عیسی علیہ السلام په دور کې یا چې کوم خلکو عیسی علیہ السلام منو انجیل شریف منو داوی کامیابی پاغي کې وا او دیو بل پس ډېر لره لاړ څنګه وقالت اليهود او واي يهوديان ليست النصارى ندي سايان على شيء فسدين صحیح باندې جديدا خدين نه دا مسادین دې د ځان نه چار جوړ کړل دي کلوي ترين وندې کلوي سنام ګاډ دې هغه خپل غلطه ورته پکې وکولې چې کله بولس یهودی توجه کا دا اسرائیل لار پنیکو دومره مکار چالباز دا سی عجیب خلق دے چې د بل د گمراه کولو د پاره ځان هم وجني د بل د غلطولو د پاره مال جان وقت سکے چې ځان نه پورا کټ کړه ویني پیرامان دي او د عیسایانو بسته کلیتا او تختینو التاغي وتوی استاد ولي وداو قران تاسو پکې دا ولي کوي ما د عیسایت پرچار کاو ریسرچ او تحقیق وسوم نه کوي او بس لنډه دا هغه په اعتمادونو چې دیګه نشتیا وایي وګوره ما عیسایت پرچار کاو ما سره دا چلو پمینس کې دی کټل يهودي اسرائیلی دی خدای د گمراه کول د پاره ځان نه پوزا کو سکړی دا هغه وی دا خو زمون ډیر خیر خواله انور ولا دغه نه لټي مثال چې دا څوک دې د کم دې سبق موږ سره ویلې پلان او بس سیدا علاج ملاج یو کو ورلا نو پدی کې مهنت شروع کو درې ګروپونه شروع حالان کې تر دک ټیمه پوری عیسی علیہ السلام چې کوم اوریجنل دعوتو چې ان الله ربي وربكم فاعبدوه ان الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم اے خلقا الله پاک زمام رب دې تاسو رب دې دا دی الله پاک عبادت هذا صراط مستقيم دا ورني غلا د ګډوډ نشه تر دغه ټیمه پوری عیسی علیہ السلام دا دعوت او نظری چلی دی چې عیسی علیہ السلام چې سم پیدا شو خلق ودا سے چلو شو مور بی بی هغه ته اشاره وکړه فاشارت الیه چې اشاره وکړه هغه وی قالو کیف نکلم من کان فی المهد صبیا یو د کار کولې کړه دې ابل پکلا معشوم ته اشاره کې ابلا خلقوسین دې اته ته اشاره کې چې څنګه تمور بی بی اشاره وکړه قال انی عبد الله تو ګور
عیسی علیہ السلام چې څنګه پیدا شوی دی دا ورکوټ دی باغ ټیم کې وی چې انی عبد الله دا خو نوی چې انی ابن الله نعوذ بالله اوس هغه وی سناب ګاډ دی قال انی عبد الله او عیسی علیہ السلام پیدائش وقت وی انی عبد الله اے خلق زبر د الله زوی نیما زبر د الله عجز بندای ما آتانی الکتاب وجعلنی نبیا مال الله پاک کتاب را گئی مال الله پاک پیغمبر را گئی تر دک کټیما دا خپل دعوت عیسی علیہ السلام موجود دی خو چې کله دی پولیس پکې کار وکړو یو گروپ سار یو ماسپخین یو ماخام هغه سارانو ته وی چې عیسی علیہ السلام سنابګار نعوذ بالله ابن الله دا الله زوی دی ماسپخینو ته وی 3 in 1 دی نعوذ بالله عیسی علیہ السلام ثالث ثلاثه دریم د دریونه دی اما خامو ته وی چې بعینه نعوذ بالله دا الله رب العزت تشبیه خودکشی وکړه ځان مردار کو نو چې کله دی هغه سنبال کو نو چې سبق تکرار وکاو نو چاوي چې عیسی علیہ السلام موږ ته استاد ویل دي چې دا الله زوی او نعوذ بالله اځه مډل وی چې نا تاسو پناه حق خپل کون خطو موږ ته استاد وی چې دریم د دریونه دي اغه نور وتوي تاسو دواړه په غلطه موږ ته وی چې بعینه نعوذ بالله نو په خپل کې مختو نو دا يهوديان وی چې دا تاسو لاسم دین دي لیست النصارى على شيء ندی سایان فسیدین باندې ندی دا خودین ندی دا خسادین دے خسغی و تغسدی وقالت النصارى او عیسایان دا تو ګور دی آیات تا د دې انګریزانو او د دې اسرائیلو په خپل میانس کې د ځمکې او اسمان نه زیات فرق دی د دې د اندازو لګوا چې عیسایان عیسی علیہ السلام سممنی او يهوديان عیسی علیہ السلام سممنی هغه د لوډ سپیکر ویلوم نه دي خو زه عربی کې وایم نو ته په معنا پوښښ نه پوښا يهوديان عیسی علیہ السلام بارکی نعوذ بالله داس نظریه ساتي داس پمن او خراب عقیده ساتي چې نعوذ بالله نقل کفر نباشت اغیوین عیسی علیہ السلام نعوذ بالله ابن الزانیه ده وګوره دومره لري تللی ادا بس یو بل لغاړي خولي را خولي حالانکه ټول مسلمانانو ته یو ډبنې دي خپل میانس کې د کافرو نه لګي او چې کله مسلمان مسله راشي حدیث شریف کې راځي الکفر ملت واحده دا کافر د مسلمانانو په خلاف کې ټول یو دي او مسلمانان دا پلانې دي دا ډینګې دي دا د دې ملک دي دا هغه ملک دي حالانکه قران کې الله مختوی تاسو یو یې انما المؤمنون اخوه الله وی ټول مؤمنان خپل میانس کې وروڼه دي المؤمنون كرجل واحد ان اشتكى عينه اشتكى كله وان اشتكى راسه اشتكى كله اور محبوب فرمای د ټول دنیا د مؤمنانو مثال پشان د یو بدن دی بدن کې سترګه خوږي ټول بدن بے قراری بدن کې سر خوږي ټول بدن بے قراری مقصد د حدیث شریف دا دی چې مؤمنانو داسې مینه محبت اتفاق اتحاد اخوت ورولې سره ژوند تیروي چې ستا یو مؤمن مسلمان باندې خوشحالي ده ته دا خوشحالي بل خوشحالي غنا ستا مؤمن مسلمان باندې خفقان دی غم دی دا خفقان او غم دا خپل غم غنا وګوره صحابه کرام صفات الله اکبر
اغا اللہ پاک فرمائی ذالک مثلهم فی التورات ومثلهم فی الانجیل دا خبر تورات شریف کے ہوئے دا خبر انجیل شریف کے ہوئے چی رحماء بینہم یو بل سر بڑیر نرم مومن دا مومن پا مقابلہ کی دیر نرم اشداء علی الکفار کافران مقابلہ کے بعد استغبیا میدان کی عصیب مسلمان دا مسلمان سرا منی محبت سرا وقتی دی طول نظام الٹا دے یو بل تا تیر چاکو دے او اغی غریبانانو تا بالکل پس نا اگر اللہ رب العزت دے آیات کریمہ کی دے اسرائیلو او دا انگریزانو قرآنی جنگ ذکر کی وقالت الیہودو او وائی یہودیان لیست النسوارا ندی سایان علا شین پسم دن باندے وقالت النسوارا او وائی سایان لیست الیہودو چند یہودیان علا شین پسم دن باندے جدیدہ دن نردہ سا دن دے حالان کی اللہ رب العزت تورات شریف کی دی طویل دی کہ عیسیٰ علیہ السلام منے تورات شریف منے انجیل شریف کی وہ طویل دی کہ موسیٰ علیہ السلام منے او تورات شریف منے وهم یتلون الکتاب تورات شریف دے انجیل شریف تائید کی انجیل شریف دے تورات شریف تائید کی موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام تائید کی عیسیٰ علیہ السلام دا موسیٰ علیہ السلام تائید کی خدا دوار زد غیران دا وجنا یو بلتا کافران وائی نو صرف زان تا پا حق ویل او نور حق پرست تا باطل پرست ویل دار دیون کی خبر شوا كذلك قال الذين دغسیاغ کسانوی لا یعلمون مثل قولهم چی نپوئی کی پشاند وینا ددوی نمکی مشرکانو با صحابو توی تاسو پناہ حقیت امونگا نحن ابراہیمیون من خود ابراہیم علیہ السلام اولاد او داغت عابداروی او تاسو دپلار نکاو طریقی تولی گڑی وڑی کڑی دالوی درس کو بل لے ہر چاہتا دفل چاڑوی شملے خوگی دی ہر سوزان طرف تا ترخزوی دا بس کی فاللہ یحکم بینہم یوم القیامہ اللہ بھی اور اللہ روانا دا دا پیسلی دنیا کی گرانی دی فاللہ بس اللہ پاک یحکم پیسل بکی بینہم فمیند دوی کے یوم القیامت پرزد قیامت آخری عملی پیسل بکی گی اگر پیسل بدائی چی کم مومنان مسلمانان دی چی قرآن او محبوب منی اغیب اللہ جنت تبوزی او کم خلق کاغا یہودیان دیو کا عیسائیان دیو کا سیکان دیو کا مجوسیان دیو کا ہر بلادا وہ جو قرآن نمانی نبی علیہ السلام نمانی یا نبی علیہ السلام آخر پیغمبر نمانی مداغی ٹکانا اغبل زیدہ فیما کانو فیہی اختلفون فاغسکی چی دی پک اختلاف کئی دا اللہ رب العزت دا دا یہودیانو او دا انگریزانو دا ناکاروالی منتذکر کئی دا دید پارا چی سادگانو مسلمانانو ویخشے او دا دید دے کرتبونو اس کی منو نظام خبر کے دا غلط خلق تپلار پنی کباندے انبیاء کرامو لیڑکو کڑھے لہذا ردی پا نقش قدم باندے مزے قرآن و حدیث پسیشے اللہ رب العزت ماو تاسو دا غیر دا نقش قدمنا دا بچاو توفیق نصیبہ کی بابا فقالت اليهود اوائی یہودیان لیست النسوار علا شیء ندی عیسائیان پسم دن باندے اوائی عیسائیان ندی یہودیان پسم دن باندے حالان کی دیلولی کتاب لارا دارنگی میلوا کسانو چین کوئی گی پشان دوینا دی اللہ پاک و پیسل گئی پمیند دوی گئی پرد قیامت پاغس کی چی پک اختلاف گئی اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وعلى آله وعطرته بعدد كل ما ذكر لك اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات آمين آمين برحمتك يا